الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل وقال عليه الصلاة والسلام لو جعل القرآن في إهاب ثم ألقي في النار ما احترق وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم خلفائي قيل ومن خلفاؤك يا رسول الله قال الذين يروون أحاديثي وسنتي ويعلمونها الناس صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم گرامی قدر معزز علماء کرام اور اس علاقے کے عمائدین حضرات اور اس بڑے اجتماع کے معزز و مکرم حاضرین بھائیوں اور دوستوں، میں تو اسی اوقات میں کافی وہاں درس و تدریس کی وجہ سے مصروفیت ہے، 2 مدرسوں میں میرا درس ہے، ایک چارسدہ کی دارالعلوم نعمانی اور عثمانزی میں صبح سے 11 بجے تک، اور پھر دارالعلوم جامعہ حقانیہ کوڑا خٹک میں ظہر سے عصر تک۔ تو شوال کے بعد رجب تک میں نے پروگرام وغیرہ اور بیانات کا سلسلہ بند کیا ہے، لیکن برادر مکرم، برادر عزیز جو مجھے بہت پیارا ہے، پیارا لگتا ہے اور میرا قریبی ساتھی ہیں، دلی محبت ہے ان کے ساتھ،
محترم جناب حضرت مولانا قاری محمد عثمان صاحب زید مجدہم کی دعوت پر مجھے یہاں حاضری نصیب ہوئی، اور پھر محترم جناب مولانا قاری لال ملک سے حفظہ اللہ کی محنت کو دیکھ لیا کہ کرائے کی جگہ میں، ایک چھوٹی سی جگہ میں اور کچا کمروں میں قرآن حکیم کا درس دے رہا ہے، تو مجھے اپنے اکابرین اور اپنے بزرگوں کی وہ کچی مساجد اور کچی مدرسوں کی یاد مجھے تازہ ہوئی۔ ہم بھی جب طالب علم تھے تو ایسی ہی مدارس میں ہم نے پڑھا۔ میں نے جب پہلی مدرسوں میں پڑھا ہے تو ایسی کچے کمرے تھے، پنکھی بھی نہیں تھی، اور نیچے قالین اور دریا وغیرہ بھی نہیں تھے، ٹاٹ وغیرہ، اور یہ اپنے گھر سے کچھ چادر وغیرہ لا کر بچھاتے اور پر ہم بیٹھتے تھے۔ تو وہ یاد مجھے آج لال ملک صاحب کی مدرسہ دیکھ کر وہ پرانے یادیں مجھے تازہ ہوئے ہیں، اور اس محنت پر دل سے میری دعا نکلی ان کے لیے، اور آپ سے بھی کہتا ہوں کہ آمین پڑھے اس پر کہ اللہ تعالیٰ ان کو قرآن و سنت کی درس و تدریس کے لیے اپنے غیبی خزانوں سے بہت بڑا مدرسہ عطا فرمائے۔ آپ کی شرکت اور اس کثیر تعداد میں آپ کا آنا میری تھکاوٹ ختم ہو گئی۔ میں نے درس کیا 11 بجے تک، اور پھر مسلسل سفر، تو بہت زیادہ تھکا ہوں۔ کل پھر وہاں پر جانا ہے، تو آپ کو دیکھ کر، آپ کے چہروں کی مسکراہٹ کو دیکھ کر، آپ کی والہانہ محبت دیکھ کر سارا تھکاوٹ جتنے بھی تھے وہ ختم ہو گئے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، آپ رات کی سے حصے میں جمعے کے شب قرآن حکیم کی مجلس میں آپ تشریف فرما ہیں، تو میں بھی قرآن حکیم کے متعلق آپ کے سامنے چند گزارشات پیش کروں گا۔ برادر محترم جناب حضرت مولانا قاری محمد عثمان صاحب نے فرمایا کہ آپ بیان پشتوں میں کریں، اس لیے کہ یہاں سارے ساتھی پشتوں والے ہیں۔ کیسے آپ کی مرضی، اردو میں کریو یا پشتوں میں؟ تازم پختو خوانے، پختو کے لگا مال کا مسالہ مزیدار ہے۔ ٹھیک ہے، ساتھیوں کے لیے تھوڑا سا مکس تقریر کروں گا، مکس، کچھ اردو اور کچھ پشتو وغیرہ۔ یہ دعوت کا پروگرام ہے تو ساتھ میں کرسچنوں کی آبادی ہے، اور میں یہاں کا بسنیک ہوں، تو یہاں ہزارہ، سندھی، بلوچ، یہ مجھے تو سندھی نہیں آتی ہے، بلوچی آتی ہے۔ میں کریں گے سب کی سمجھ میں آئے گی، پشتو بھی چلے گی، کوئی بات نہیں۔ پہلے پشتو میں کریں، مکس چلائیں گے تو سب کو۔ قاری صاحب کہتے ہیں کہ پہلے پشتو میں کریں گے اور پھر اردو میں کریں گے، دونوں کریں گے انشاءاللہ۔ حضرت دی ہوئی کہ پشتو کیوں کا باقی اردو کیوں کا دوارا بول کے انشاءاللہ۔ زمائی عزت مند درونوں، قرآن حکیم نا اللہ پاک کلام دے اور خدای پاک خبری دی، اور اللہ پاک تا اگا انسان خواخ دے کہ جچا دا اللہ دا کلام سر تعلق، زمان دا خبر سر جسور تعلق ساتی، اور زمان دا خبر سر جسور محبت و من ساتی، ظاہر زمان بخواخی، زمان دا خبر جسو خدمت کی، زمان بور سر مینے، و قرآن دا اللہ خبری دی، و جسو دا اللہ دا خبر سر تعلق ساتی، اور جسو دا اللہ دا خبر خدمت کی، اور سو دا اللہ خبر ازدکی و مخلوق تا خی، ظاہر خبر دا اللہ بور سر مینے۔
زخو دا دعوت چلو دونو دستار بندوں کے زمان دا دعوت یہ دا خپلو بچون عالمان جو اور دا خپلو بچون قاریان جو بچی عالمان کے بچی حافظان کے اور بچی قاریان کے بچی راوڑے قرآن تکینا ملغلر تے جونے کے موتیان جو نکاسا ملغلر تے جونے کے دا بچوں قسم دے دیر تجیانی فتنہ رانا او زیاریگم کہ سو کال پس زمان دا نوجوان طبقہ دا کشر کل ینن دا عریانیت و بربنطوب پا سیلاب کے روان دے زیم دا من حیث الکل مجموعت و مرتد نشی قسم پا خدای دے رہے دا دی دا بچ کے دو واحد طریقہ دانا جتا تو کل بچی مدرسوں طرح سفینہ نجات مدرسہ دا سے حالات روان دو تیزے سر روان دنن دو کال درے کال پینز کال مخ کیوں گو رہے دا حالات نو اس سے ملکی سطح باندے بلکہ ملکی سطح نا انٹرنیشنل تاور باندے جے کم حالات تھی لگر دے در امپٹول و ملکونوں کے اسلامی ممالک میں دیر کہتے لی حالات دیر پتیزے عریانیت بربرتوب و بیدین طرف روان واحد یو لارا دا گئی دا دین مدرسہ سمرا چتا سو بچی وینے علاقان بجینکے دی دا مدرسوں کے داخل جینکے دا بناتو مدرسوں کے داخل علاقان دا بنینو مدرسوں کے داخل کے حافظان جوڑ کے قاریان جوڑ کے ناظر اخوانان جوڑ کے او چیزا کم عام دوستان دی او علم ندے کڑے او حفظ ندے کڑے دا علماء سرکینے مدرسوں کے کینے دا علماء سرک پل تعلق جوڑ کے یہ اسی بستا تو ذہن کے رضی چیرہ پھر بچین مولا جوڑ کم حافظ عالم جوڑ کم نداب ابیاد دنیا جون سنگ تیروں ڈوڑے بکم دینی مکان و بلڈنگ بکم دینی داغی جواب برسطا صلی اللہ وعالم و مقدس مکہ اللہ تدیر کران دے حافظ دخلے پنیز اللہ تدیر کران دے ما چکم حدیث رسول اللہ مبارک قلس حضور پاک فرمائی اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب اللیل وی زمان امت کی دوڑا لی بہترین حملت القرآن کہ اللہ قرآن پدی سنوں کی ٹین کرے زیادہ الفاظ دا قرآن پسینہ کے لیے حافظ دے یا معنی و مسائل و مفہوم دا قرآن پسینہ کے پروت دے دے عالم دے یو داکس بل اغا اصحاب اللیل جنی مشبکے تحجد الاخر اشبکے اللہ تپاسی او سلگو سر اللہ تجارے انابت اللہ دوڑا اللہ قرآن نازل کلی دی دا پارا دے دل اللہ قرآن نے نازل کرے جدا المارے کے پروتی دل اللہ قرآن نے نازل کرے جدا صرف برکت پارا مرساتو او من دا خولو دل پارا اللہ قرآن نے نازل کرے جدا کہل دما قسم تا ضرور جدا پاگے قسم فرم قرآن اللہ دل نازل کرے دے کہ قرآن قولو لبلتا و خایا قرآن یاد کا پبل یاد کا دا قرآن علم کا بلتا و خایا اور دا قرآن نظام دا پارا پدے مقدس مکہ محنت اور کوشش ہو پیغمبران رسول اللہ مبارک بالخصوص اللہ دے لے گئے اور دا کار صحابہ کرام کھڑے لے بیا تابعین تا بیا رشد او دے سر اللہ عزت ورکے یو مثال دستا سمخ کے اکتم زمان دا حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مشر شاگرد امام ابو یوسف یعقوب ددنمو یعقوب دے مور لے گلے مور کنڈ و پلارے مڑو مور لے گلے وچے بچے یہ اٹھل کے نوکر کھڑے ہوئے اگر زمانہ کی اٹھلو کے وروٹے کھوڑ لے کے دلاؤ پیو لسی بخر سے دل چھے دے واجر ماستو دیہی اور لسی وغیرہ دا بخو اٹھلو کے خر سے دل نو دو ڈیوٹے مور ہوتے بچے یو دیوٹل کے کار کھوا اور دوے مرنگ سازیز دا کے اکونر دا کا مانا پیسے ہوگا دیرہ کوٹے معشوم بچے دے اگا اٹھل کے بے نوکرین کولا اٹھل والا سارا اور رنگ ساس سر بے رنگ سازیم دا کولا اگا واقع اگدد اگا دونا دا کے نظمہ امام سے بلے اوزل یو کی لفظ پہ روڑی دا غین دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ضرورت پرے ہوئے
وہ جدے مجلس دے امام صاحب لدے راگو دو کو قتل نو دا درنگ بدل شو او دا زلک انقلاب آگا جزو قرآن سازیز دا کوم لاسون او جامع دا رنگونو ندک دی او بوٹل کی زو دیکھ تا مزدوری دا جائز حلالا یو دا پیو لسیک دا او بیا لوخی انزا او صفائی کوا دا زمان جون دین پارا دا علماء کرام با جماعت کے ناس دی او دین پیغمبر احادیث دکی علم دکی او دین لگیا دی مسائل و باسی دی لخدای روزی نور کئی چی زرودے پس منڈے وام تسمر صفا جامو سر ناس دی اور ٹولرد لگیا دی قرآن و سنت کے لگیا دی اور دا قرآن و سنت نا مسئلے و باسی واقعی حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ شاگردان ناس تو اگی مقصد دا قرآن و سنت نا استنباط استخراج مسائل استل حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پہلا زمانہ کے دا قرآن و سنت نا 12.5 لاکھ مسائل استل 12.5 دا با علماء لگی و باسو نبم کے دل او دا بلی کلے کے دل اب جا بخبل رہن قائم ہے تقریباً 40 نا 50 کسانو پورے کمیٹی دا بہر وقت 24 گھنٹے ناستا وقت دا دی متاسو تا معلوم ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ طول خرچہ کا برداشت پر چندے نری غفتر مدرسے دا چندو رواج معلوم تو وہ غفتر بوا وہ چندو رواج امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پلا مالدار دا کپڑے تاجر و دا کپڑے تجارت رکھاو مزاربات باندے بے دا کپڑے خلق لاغشت و پیسے ورکولے دیر پورا مالدار دمرا مالدار و تاریخ لکھی چکلا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وفات شو نو خزانہ کی 56 کروڑ درہم پر آتا 56 کروڑ دا پیسے جمع کری ندی دا بویشلے دا امام ابو یوسف او دا دیر طولو خرچے اگا پخبلا برداشت کولے 14 مدرسے بغداد و کوفہ و گردنوا کے چلولے دا سے مدرسے نوے لکہ درسونا بو اگا 14 مدرسوں کے جو سمرہ طالب علمانو او سمرہ علماء دا اپنی طول لنگر خرچات تنخواہ جامع کتاب طول دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وسلم نو دا ابو یوسف یعقوب چی نمو دے مڑکے سوچ گئی کہ دا سکم دا مولیان طول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتا و قرآن دا ہوئی دا مسئلہ و باسی دا ولی دلتا ولی نکینا بس اغزے ولی ما خام ماسمتن چی کور تلا نمور دی اوزل تکوسو کہ یعقوب بچے اغا کوٹل والا و رمسات پیسے نگر کر تو سہر تشتیے گزے اور تشتیے واپس کے گئے پیسے نہ ورکے دے غرق نہ کرے کوس مور طویب چے مورے ما خواکار پریخ ہے زخو ملا سے اکثر مرگری شیف نو مور با غصش خاموش مور پی شکیش یو ذر دی سہر وقتی رہا تا مور ور پسے بڑو نے بورتا پر سرکڑا او پٹر آروان دا یعقوب راگے دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مجلس کرنا بس مور خولی دا چی دا خدا جماعت تنہ مدرسی تنہ او زخو پویو ما اذا ما دی بچی لارا بنا لکھلے نیق راگی او چم اغا مدرسی تے مور را در نشوا سگوری چی یعقوب یا ابو یوسف چی دی جوڑے گی دے ناس دے قلم کاغذ روستے دے او لگیا دی لکل کئی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ میانس کے دے شاگردان دی بس مور رنگ بدل دس دا مولیان دے خلق تو ازگار خیل خیر دا ویتا دے معاشرے بیکار پرزی دے دا سی پزول لگیا دے ماشاءاللہ دا اسے لگیا دے دا طول خلق وی دا حضرت شیخ شہید مولانا سنجان صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائل وی مدینہ منورہ کے ناس تو او دے ابن عباد دے وکیلو بیرسٹر نعمتی بیٹا یہاں کیا کرتے ہو میں نے کہا یہاں بے جامعہ میں پڑھتا ہوں کہاں سے 410 اور وکیل مانتا وہی بیٹا تم تو سادہ بچہ ہو سادے آدمی ہو لوگ چاند کو چڑھ گئے چاند پہ چڑھ گئے اور تم اپنے ہو پرانے یاد کرتے
محتج بابا جی چاند کو چڑھنا میں نے آپ کے لیے چھوڑا ہے، چلو چلو چاند پہ، اگر میں نے تم کو شلوار سے یا پاؤں سے پکڑ لیا تو پھر میں چل جاتا، وہ چڑھو، اور میں تو اپنے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائی ہوئی دین کو 1400 سال پہلے جو اس نے لایا ہے، میں اس کو انشاءاللہ اس کی خدمت کروں گا، اس کو یاد کروں۔ چلو چاچا، پاکستانی قوم اور چاچا چڑھنا ماشاءاللہ، مولا وی مولا ازگار خیز خلق سپومیتا وی خلق و خطل تو خیجا کنا تسپومیتا خطیشی تیزنا تدا کار نشے جوڑو لچین نناہوان، تدا بلق نشے جوڑو لچین نناہوان، تسوی اور داگا جستن او بکسوہ نشے جوڑو لچین نناہوان، تسپومیتا خیجا، تسپومیتا خطیشی پاکستانی انجینئر او سینسدان سپومیتا خطیشی تدا تورا تولشی مولا لبانا شوا سپومیتا خلق و خطل خلق و خطل دوا جل سپومیتا خیجی مولا میں نپریدی، مولا بدر تشاباز ترگی کرتا سپومیتا خیجی، مولا خطا نمانے کیا، مولا دا خلق و تا اوزگار و یوزگار ویدہ اوزگار دا الحمدللہ زمان دا کارنا کا خبر شد تو بے باو منگزگار نہیں، علماء لگیا دی قرآن کے، علماء لگیا دی پیغمبر کو سنتوں کے، علماء لگیا دی امت خیر خواہیں دا پارا کوشش کی کہ دا خلق و عقیدی برباد نشی، دے خلق و عمال خراب را نشی، دے خلق و باندے قادیانے بل صادر وانا چاہی، اور قادیانے رانا قادیانان نکی، پرویزی رانا اغوان نکی، یہودیان رانا اغوان نکی، عیسائیان رانا اغوان نکی، دا دی دین را رسول بدل نکی، قسم پخدے مندقہ سوچ کے برای منگ سر اصبل فکرم دے، منگ سر استاسو فکر دے، منگ استاسو ٹینشنو خوڑو، منگ استاسو غمونو خوڑو، خلقو سر دا کلو بچو فکری، منگ سر دا قومو دا امت دا بچو فکر دے کہ دا امت بچیرہ نسل خبانے کیوں بربار بار تغید پارا ہم نے اپنی سروں کو حدیلی میں رکھے، سمرہ علماء لڑے شہیدان کا تو کراچے کے سمرہ لڑے، پاکستان کے سمرہ لڑے سے چلو سے جگڑے وچا سرہ دا پٹی جگڑا و دا دکان جگڑا و دا زمکی جگڑا دقا جگڑا دا چھ خلق مانا دا بچی دا مسلمانان دا نوجوان طبقہ بیدینہ کول غوانی آغا خلق تلار کے روکاوٹے نپریدم ما نپریدی کی پرید دا بچی دا دا بیدینہ کم، دا دا بربن کم، دا دا پرویزیان کم، دا دا قادیانان کم، دا دا ملک دشمنان کم، زا نپریدم دا بچی اغی طرف تا زا روکاوٹے اسلام دین قرآن سنت دا ملک دفاع کوم پدے کے زا دشمنے پدے کے زا دا قوم مختا کانٹے سرگو کے دا زما دشمنی دا دے خلقو سنور سنی اور ہمیں خوڑو خوڑا پسا دے لپا دمو علماء لگیا دیا نو آغا دا کوئی سب نور گوری کی دا ما بچے خودل تناسب سے کہے نو حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ باندے آواز رو استو وے مولانا سے مولی سے ارسو استعلا چوا دا زمان بچے رضان سا رکھے نولے دے دکھو خودے دا پارا دا پرید وہ کنڈا خزم دا زمان بچے مالا سو نرس دا کی روڑے ہوئے پیسے حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ رکھیا اگر بیچے دا خوی قابل بچے خودے پا گتورا کرے دا چھے دا پرید دا نا خوبا اللہ ریلوے سڑے جوڑے دا نا پرید وہ دوی ترول سپے کے موری خوری سجوڑے دنا وی انر پیس دا کوما بوڑیم کنڈیم شمال پیسے گیٹی حضرت امام سے بوئی زوتا انر خیم کر اتوتا سو انر خیم وی زوتا دا سی انر خیم کے سبابا دا پستے و چلغوزو بادام والواگانے خوئے دا سی انر والا امام سے پیرو خیار سڑیو یعنی قبل مولاوی ما ہوندے کنا نو ما بوئی چھ براشا مٹونی سب ہوتا
خوشحالی کې نه چې خیراتي سبق هم خیم ډوډۍ هم به هم جامع هم ورله اخلم ولا نخرې بیا دی کې بوزا امام صاحب هوښیار و دا بچې ذهین بچې دی دنه به د مستقبل لوی سړی جوړېږي نو زه ورته دا داسې هنر خیم بیا به الوا به خورې داسې دانې ورویسته او الوا خو چې نوموالی نو خلکو خولو کې خو به راشي ما یو ځل دا شوګر لږ زیات شوی ما ته ډاکټر وی الوا مه خوره خواږه مه خوره یو ځای کې روټۍ مې وخوړه نو الوا راوړه ډېره سپېشل اعلی الوا نو ما هغه پلیټ ځان ته راخته نو ما سره خادم و هغه ما نه پلیټ راخوا کوي تا د ډاکټر الوا نه ده بنده کړې چې ته الوا خورې ما وی ظلم مه کوه ظلم نه کوه ظلم مه کوه ما چې دا نوړی الوا وخورم یا 2 چمچ وخورم شوګر به څونه زیات دی یو ټک به زیات دی که نه 100 نه به 110 شي 110 به 120 به شي 120 به 130 به شي ما خو وجنې نه یو لږ به زیات شي او مې چې دا نه خورم ټینشن پیدا کېږي ټینشن پیدا کېږي هغې سره شوګر هم اوچتېږي ټینشن سره هغې سره بلډ پرېشر هم بړاوېږي هغې سره زړه حرکت هم خرابېږي ما وجه نه باندې پاکالوا دی پاکالوا نږدې کا او تاسو خو پیسې مونږ مولیان بدنام کړي دي کنه وی د مولیا دا الوا تاسو مونږ پورې تړلې ده وی د مولیانو الوا ډېره زیاته خوښه او ستاسو نیغ خوښه رښتیا وایه خاده کې چې الوا پخه شي ملا غریب خو پکې 4-5 ناست یو پلیټ په شریکه وخوري هغه غونډ دیګ 2 دیګه تاسو ټول په خپله وخورئ مولا الوا ډېره زیاته خوښه بالکل ما یو ځل بیان کې وی مې مونږ چې الوا خورو زمونږ ثواب کېږي همې چې تاسو الوا خورئ ستاسو ثواب نه کېږي یو بابا ما ته وایي دا څه مسله ده ځان ته یې تر ښځو واله یو الوا د دې خورم ستا ثواب کېږي او دې خورم زما ثواب نه کېږي ولې ستا د الوا د جنت فردوس نه راغلی ده خو یو الوا ده که ما وی نه باباجي خبرې دلیل سره کوه زه چې الوا خورم زما نیت دی چې دا د رسول الله مبارک خوښه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الحلوى والعسل رسول الله مبارک الوا خوښه هغه زمانه کې جدا قسم و جدا قسم هم د حلوا به به تلبینه به ورته وي او پکې به اوړه واچول زیتونو تیل به واچول کجورې به واچول مختلف دغه ماجونې مرکب لکه مونږ چې نو ګوره مونږ په دې نیت خورو چې د حضور پاک خوښه وه حضرت انس به څه وی رسول الله مبارک کدو خواړه وی لا ازال احبه وی هغې نه پس زما کدو خوښ دی ځکه زما د محبوب پیغمبر ډېر زیات خوښ نو مې زه الوا په دې نیت خورم چې زما د محبوب خوښه وه نو زه په دې د هغه د تبعیاتو اتباع ماله مستحب و عبادت دی زما ثواب او تی د سویټ ډش په نیت خورې نو ستا ثواب د کم ځای نه امام صاحب ډېر هوښیار و وی داسې هنر خیم یو ځل امام صاحب هوښیارتوب خبره وکړه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په دې علاقه کې یو مولا نوم یې درته نه علم هم ډېر لوی محدث دی صاحب فقیه دی حکمتن یې نه امام صاحب سره بعضې مسایلو کې ډېر روان اختلافات هغه حضرت یو ځل کور د شپې ماسخوتن خپلې بیبي سره خبرې اترې کولې سره روان بیبي ورته ویل تا سره به زه بیا خبرې نه کوم نو دی غوسه شو وی خبرې نه وی که سبا خطو پورې د ما سره خبرې ونه کړې نو ترې په ما په 3 طلاقو طلاق سبا خطو چې دی ووی بس ښځې وی بس په خولې غږ نه کوي او نیغه پړستن ته وخته په نیمې خبو باندې راته وکړه نیمې سر نه راته وکړه بس کټ مولا صاحب وی چې ما خو دې ښځې له دمکي ورکوله چې دی وی خبرې نه کوم چې دا خبرې شروع کړي ښځه له طلاقو نه غریبه یېرېږي وهلو ټکولو نه دومره نه یېرېږي لکه طلاق نه چې یېرېږي ګران کار دی دا به خبرې شروع کړي هغه بلا شیشه که خو بلستر ته
هغې مردار قسم نه مړستر ناته ملا صاحب نو خولې روانې دي ورته ویې ښځې د خدای خاطر وکړه خبرې شروع کړه سبا را روان دی او که سبا راوخت 3 طلاقه مې ویلي او دا ګورې 4 امامانو مذهب دی چې 3 طلاقه په یو مجلس کې په یو لفظ یو که په 3 الفاظو دا 3 او ښځه لاس لقی کې نه کوم خبر ملا صاحب حیران شو چې خدای اوس دې سره څوک چې نه دي خو په اوږه باندې کوم خو چې خبرې نه کوي سره چې لږ ساعت تېر شي بیا ورته وایي ښځې د خدای خاطر وکړه سبا راخېږي 3 طلاقه دي بیا به ته څه کوې زه به څه کومه او ښځه هماغه لاس لقی کې نه کوم ښځه چې روانه شي توبه وکړه زه د خپلو طالبانو ته ویم هر چا سره ډرت خو ښځې سره نفرت ښځه چې دی یو ځل مې یو مولوي صاحب ولیده په لاره باندې روان اوس مړه دې خدای دې وبخښي پرتوګ نه پټکې واله ما ول اواز ورکړ مې مولوي صاحب دلته راشه نو بیټک ته مې دن نه کړم پټکې مې دا دې څه والي اوهو وی د پلانکي مور راته دا پکټ کې ښودو وی چې دا پټکې ووهه چې ښځې سره دې روان راغله که نه نو بیا به د پرتوګ پنسه یو خوا په سره ویدان دی خلک پرتوګ لاندې ږي تا ته به یې سر تاچي ګزاره به کوې ښځو سره به ګزاره کوه بهر کې هغه ملا صاحب سره ښځه خبرې نه کوي سوچ کې پرېوت یاره امام ابو حنیفه نعمان ډېر هوښیار دی هغه دا امام صاحب تهجد له پاڅېدلی دروازه ورته وټکوله څه چل دی پلان کې هلکه دې وخت کې څه لرانې وی صاحب هغه مسایلو اختلافیو کې خبرې نه کوو ما نه یو غلطي شوې ده او تاسو علاج راته وښایه وی څه وی ښځې خبرې نه کولې ما وی که سبا خطو پورې دې خبرې ونه کړې ترې په ما په 3 طلاق مرداره خبرې نه کوي څوک اوس ګوره دیني مسله خو دا وی که نه چې که خبرې وکړې خو طلاق به واقع نه شي او که وکړې نو ونه کړې طلاق به واقع شي امام صاحب رحمت الله علیه هغه ورته ویې مړه دا خو اسانه خبره ده خدای به خیر ته کور کې نه زه درځم دی راغی بیا ښځې ته وایي ای ښځې د خدای خاطر وکړه که نه بس دې معافي غواړم مهرباني وکړه خبرې شروع کړه او سبا راخېږي او ښځه هماغه لاسونه لقۍ کې نه کوم خبره تا ولې دا خبره کول ما خو ته چې روانه شي خو بیا ښځه نه شي سمولی بیا امام صاحب پسې منډې کړې امام صاحب د خدای خاطر وکړه راشه مسله راله جوړولی شي ګورې قصه لاړه امام صاحب ورسره راغی ویل کېنه سبا خطو ته ګړی خو نه وي له 20 منټه پاتې وه امام صاحب جومات ټول کې ودرېد بانګې شروع الله اکبر الله اکبر ښځې خو چې بانګ اورېد هغې خو چې سبا نه پس ملا صاحب بانګ پړستن نه یې سر راوویسته حقه د ښځې بانګې وویل سبا شو تا نه خدای خلاصه کړم امام صاحب آواز ورکوي سبا نه دی ختلی سبا نه مخکې دې خبرې وکړې بانګ مې درته مخکې ووایي یک من علم را 10 من عقل باید فارسیبانان وایي یو من علم لا 10 من عقل پکار زموږ د بعضې خلکو علم 10 منې عقل یې چوټاکی وي نو غرق ورته راشي او د بعضې سړي علم کوټې وي عقل یې زیات دی هغه نه خدای ډېر کار وایي در ضروري شی ښځه بچ شوه کور روان نه شو ښځه خو جذباتي وه بیا به ښځه هم خفه وه سړی به هم خفه وه د 2 کسو کور روان نه شو بچو ته نقصان نه شو نو امام صاحب رحمت الله علیه هوښیار انسان و قابل ابو یوسف مور ته داسې دانه ور وویشته وی چې زه تعالی داسې هنر دوی ته ښیم چې بیا به د پستې او د جلغوزو بادام ولواګانې وي دا به کله زده کوي ګورې دی ونه وي چې دا څه هنر دی هغې ملوا تړو وی کله به زده کوي وی صبر وکړه خو نن دې راوستې الله پاک د هغې یعقوب نه څوک جوړ کړه امام ابو یوسف د هارون الرشید قاضي القضا
چیف جسٹس تے ورتوی چیف جسٹس دا دے پاک ہر وقت ہارون رشید سره څنګه کې ناست فیصلې به یې کولې لوی شخصیت ته خدای جوړ کړ چیف جسټس به په هغه وخت کې هغه عالم و چې به د ټولو علماو د پاسه که هارون رشید به حج ته دی به ورسره ته که مدینې ته به ته دی به ورسره ته که علماو سره ملاقاتونه دی به ورسره او چې پیچیده مسله به چا نه شو حل کولی قاضي به یې سم به حل کولی یو ځل هارون رشید دا خپل طباخ لنگری حلوا پخ کړی او دا پسته او بادام چکې پکې چوي چې هغه ته پیش کړل نو هغه وی چې دا څه شی دی وی دا د یو خاص ډیش جوړ کړی دی لنگری چې خپل دا ویل کدا څه کار دی وی زه په دې سو دا قاضي وی سب کړی چې هغه خو هغه دماغ په مضبوط شي ابو بدعي د خدمت خشیه ولی خواه تاسو تمزه که علماء لخشیه بهترین و علا شیه علماء اخبال کم شیخ خوری خشیه خوری علماء لونا او نیت یا کوا که دی پر دل خدمتو که دی دماغ پتاکلشی دی وجود پتاکلشی او دی پر دل خدمتو که خودی پاک بر اللہ پدی دلوی اجر دکی دلوی صحب اللہ خجام علماء لوڑای خواه خشیه باہر کے او بیا هارون رشید آرڈر پر تاریخ ہو رہے ہیں وی دابا روزانہ پخاوے او پلیٹ بابو یوسف لوڑے آرڈر سرکاری آرڈیننس جاری ہے کہ قاضی ابو یوسف لوڑایا وڑا کینا مور اور سرو اتفاق داو کہ وہ کتا ہو کیارو وی ہاں مورے والا وفا وی سشے دے وی مورے غونر میں زکڑے دے دا پستے بادام والواگانے خورا چې مورې حلوا وخوړله نو ویې ژړل خوشحالۍ نه یې ژړل وی بچی ابو یوسف ستا د استاد ابو حنیفه په قبر دی الله انوار باندې داسې ونه رې درته وښیم چې نن ستا د وجې زموږ هم مزې دي او دا بادامو د جلغوزو حلواګانې خورو او که ما والې هنر دې زده کړی نو څه به جامې د رنګ یا بوټلو کې ګرځېدې او جامې او لاسونه به یې د رنګ نه ډک به دارون دا دنیا عزت او دا خیرت رخبا رستو پتہ لگے گی کہ خیرت کے با علماء خدای کا مقام ورکے رسول اللہ مبارک فرمائی علماء لفعام خلقو سل درجی وچت مقام دی سمرا مئتو دا سل درجی دا یوی درجی و دا بلی منز کی دا 500 کالو منزل وفي رواية 500 درجه بوچتی دا علماء خپل مرتبه دی دا یو مرتبه و دا بلی پرمینس کے 500 کال علم دی یری گئی ما ڈوڑے بسو پر نمون خلق داوئی یرا جی که انجینیر جوڑ کم ڈوڑے با ملوشی که ڈاکٹر جوڑ کم تنخواہ بالی و فیس بالی و ڈوڑے با ملوشی او که سکول کے نوکار کمپل سکے او که دکان والا با سعودی تو لے گم نو پیسے باو کرتی و کدا مولا جوڑ کم دے بس سفری ڈوڑے دا چاہ لاس کیا نانا شوق سروا ہے داتی نروز تو مرگی شوق سروا ہے رزق چاہ سر دے ڈوڑے چاہ سر دے عزت چاہ سر دے مال چاہ سر دے دولت چاہ سر دے جن چاہ سر دے روح صحت چاہ سر ام من شیء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم اللہ ویدہ عرش خزانہ ماستر ویو خاصان دادا ڈوڑے خودے منگ لراک رتا سو سو خور تشتور پاٹنگا لاون لوبیا و چولے دستا سو خوراک چرگان گڑان چیلی خوخی دا غنڈی منگا ہوالی بنا خمونگ لخدے را مفتو کے خما دیر یو دل یو بابا را گئے ما یو تقریر کرو میں زمان پا مدرسوں کے دا استاد 300 روپے تنخواہی دا میاشتی تاسو کراچے مولیان خری من خوب اٹک نا پورے غانا کے پی کیا وانا غریبانانو تاکو 300 اور 400 روپے ماہانا تنخواہ دیا جائے تاسو خودل تسیبا خیئے گزارے کے گی
مړو خلکو کې مولیان هم ستاسو ماړه دي مونږ هلته کې چې غټ شیخ الحدیث نو 10 زره یا 60 زره تنخواه غټ شیخ الحدیث تنخواه 10-20 ہزار سے زیادہ نہیں ہو او دا قاریان صاحبان غریبانانو لخوا څه ورکوي د میاشتې 1000 روپۍ 2000 3000 د میاشتې تنخواه نه بابا ما ته وایي 2-3 زره د میاشتې نه وایي 2-3 زره مې او وایي دا د میاشتې مې نه دا د ګېنډې تنخواه خو ده د میاشتې وایي په دې ګزاره کېږي مې بابا جي دا په 3-4 زره کې خدای پاک زمونږ په مولیانو حجونه عمرې کوي دې کې مقررداري نه دې کې واسکټ هم دې کې جامن ته دې کې پټکې هم زموږ ته کې خدای پاک السنا کوي وایي دا څنګه مې په څنګه خو نه پوهېږم نه د شپې تویا زره تنخواه لم د میاشت قرضداري او ته وایې چې زه 3 زره او 4 زره تنخواه کې حجونه عمرې هم کوم قرضداري هم نه یو مې قسم په خدای که قرضداري یو په دې کې خدای ډوډۍ هم خرا کوي اوبه هم خرا کوي چای جامې هر څه خدای خبره او مې حجور وایي په 3 زره کې 4 زره مې بلکل په 3 زره وایي دا څنګه مې په څنګه نه پوهېږم بیا وایي دا څنګه مې په څنګه نه پوهېدم چې باباجي روان شو واپس راغی جیب نه یو 500 روپو نوټ ما ته مولوي صاحب دا زما له طرف نه واله ما ویې ښه چې مې واخېستې مې باباجي دلته راشه مې ته اوس چې دا څنګه وی او ما ویل چې دا څنګه مې دا څنګه ستا له جیب نه خدای وویستې او زما جیب له راغله خو دقسې ستا له کې خدای واچي چې استاد جي له جوړه جامې اوسه دغه مې تاسو نه خدای وباسې مونږ له خدای راکړي ډوډۍ خو د خدای په لاره کې رزق خو مونږ له خدای راکړه ډوډۍ خو مونږ له خدای راکړه قسم دې زمونږ مولیان ورې زمونږ مولیان چې ناجوړه یې د څه د لاسه تاسو به څه ناجوړه یې ډوډۍ نمونې او مونږ د ډېر خوراک د لاسه ناجوړه یو ما ته یو ځل ډاکټر دا ګولۍ به په ناره خورې مې ناره څه ته وایي وایي ته ناره نه پېژنې مې نه نه وایي چې سړی اوږي که نه مې خدای شته که اوږي مر وخت مه وړې مې اوږي څه ته وایي نه وایي سهار وختي مې زه پېشمني خورم ماسخوتن خورم چې وده کېږم شاګردانو بادام جلغوزي راوړي بیا خورم پېشمني چې پاسم 2-3 بوټې بیا خورم او سهار بیا ناشته کوم ناره د کوم ځای نه راځي هلته درس کې ناست یم طالبانو شی راوړي هغه بیا هغې سره هم خوراک کوم هم درس کوم غرمه بیا خورم مازدیګر کې سره بیا ما وي په خدای مې د قسمي خدای دې راته د ډوډۍ صاف نه کوي ګنې مونږ غر ډوډۍ خو موږ تاسو څه خوړه مولیان دی او دا به څه کوي که په دوی حفظ وکړه او که علم وکړه دوی به څه خوري ته به څه خورې مانا روزي د خدای د طرف نه ده د خدای قرآن ته به یو سړی ناست و دی به د لوږې مري قرآن د عزت کتاب دی د خدای قرآن ته کښېنه الله به درله دون عزت درکړي قسم دی که ستا د پاکستان د صدر او د وزیر اعظم دون عزت دی ما ته خلک په دې رحمان صاحب پسې خلک خبرې کوي مې خلک ورچا پسې خبرې کوي خو مې کوم عزت چې خدای هغه ورکړی قسم په خدای که دا د دنیا د یو لیډر هم دون عزت یې چې هغه دا عزت د نورو لیډرانو څه عزت دی مړه عزت مولانا له خدای ورکړی دی شیخ الحدیثان ورته زنده‌باد مفتیان ورته زنده‌باد وایي پټکو والا ورته زنده‌باد وایي ګیرو والا ورته زنده‌باد وایي حافظان ورته زنده‌باد وایي عزت دې ته او کنزل خو رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې به ابوجهل په بدر کې به د پیغمبر څونه ښکلي دی محمد صلی الله علیه وسلم د هغې بالمقابل نوم به هغې مزمم به یاد محمد معنا ستایلی شوی په ښو صفتونو ستایلی شوی مزمم معنا په بدو صفتونو یاد شوی نو څه به وي مزمم داسې مزمم هغه ښکلي نوم به یې ورته نه اخېسته مزمم نو حضور پاک به مسکې شو وی خدای پاک زما نوم هم د دوی د کنځلو نه څه دی وی زه خو مزمم نیم زه خو محمد یم وی مزمم ته دې کوي کنځل زه خو مزمم نیم نو خدای د فضل رحمان صاحب نوم هم د دوی نه ساتي غلط نومونه استعمالوي عزت د خدای پاک نن ټوله دنیا ومنله مشرق له مغربه پورې جنوب نه شماله پورې نن ستا د پاکستان ټولو ډېرو رانو منله چې والله که د فضل رحمان صاحب نه بغیر یې شل پورې
عزت دخلے پر کما کارنامہ جو کارنامہ ہمارے اس ملک اور اس دھرتی کے لیے اور اس مدارس کے لیے اور ہمارے لیے مفتی محمود نے کیا ہے، کوئی مائی کالال قیامت تک پیدا ہو کر ایسا کارنامہ نہیں کر سکتا۔ آپ جو ہم کہتے ہیں کہ قادیانی کافر ہے، آپ جو ہم کہتے ہیں قادیانی کافر ہے، سرعام پکارو، سرعام اعلان کرو قادیانی غیر مسلم ہے اور کافر ہے، خود کو مسلمان نہیں کہہ سکتا، اور یہ قادیانی کافر ہے۔ تم کسی دوسرے کو کافر کہو، فوراً تمہارے خلاف FIR کٹوائے گا، وہ تمہارے خلاف FIR نہیں کٹوائے، اس لیے کہ قانون میں اور آئین میں وہ کافر ہے، غیر مسلم ہے۔ وہ اپنے مسجد کو جہاں وہ کوئی باطل وغیرہ عبادت کرتے ہیں مسجد نہیں کہہ سکتے، مرزاڑا وغیرہ ہے، وہ اپنی میت کو تمہارے قبرستان میں وہ مسلمان کی حیثیت سے الیکشن نہیں لڑ سکتا، مسلمان کی حیثیت سے وہ کسی کو ووٹ دینے کا اہل نہیں ہے۔ یہ کیوں؟ یہ کس کی برکت ہے بتاؤ؟ حضرت مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ، مفتی محمود کا جو کا بدلہ ہمارے نسل بھی ادا نہیں کر سکتے۔ اسمبلی میں اس مسئلہ پر ڈیبیٹ کس نے کیا ہے؟ ٹھیک ہے، اور علماء بھی تھے، دیگر مکاتب فکر کے علماء بھی اسمبلی میں تھے، اور جب مفتی صاحب کو اسپیکر نے بولا کہ آپ اس پہ اپنے دلائل دیں تو مفتی صاحب نے کہا کہ نہیں، آج میں دلائل نہیں دوں گا۔ موقع تھا لیکن اس نے کہا کہ نہیں، اس لیے کہ آج اس ایوان میں کوئی مرزائی نہیں ہے، پھر تو لوگ کہیں گے کہ ایک طرفہ کام اس نے کیا، پھر تو یہ پروپیگنڈے کریں گے کہ مولوی کا کام تو یہ ہے کہ لوگوں کے کافر بنا۔ یہ تو ہم تو نہیں تھے، اور انہوں نے اپنے دلائل پیش کیے اور ہم کو کافر قرار دیا۔ مفتی صاحب نے کہا کہ اسپیکر صاحب اسی وقت مرزا ناصر صاحب، ان کا باطل خلیفہ، اس کو بلاؤ تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی بنے۔ نعرہ تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، تاج و تخت ختم نبوت، جمعیت علماء اسلام، مفتی محمود کا دوسرا نام، مفتی محمود کا دوسرا نام، مرزا غلام قادیانی پر لعنت، مرزا غلام قادیانی پر لعنت، نعرہ تکبیر۔ اسپیکر نے ان کو دعوت دی، مرزا ناصر آ گیا، مفتی محمود صاحب بھی تھے، انہیں کئی دوسرے موقع پر وہ مناظرہ کا جو پورا مناظرہ کے جو الفاظ دونوں طرف سے وہ پھر میں بیان کروں گا کسی دوسرے وقت میں۔ مناظرہ ہوا اور مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ نے میدان جیتا اور کہا کہ نہیں، مفتی صاحب نے میدان نہیں جیتا ہے، اسلام نے جیتا ہے، مفتی نے نہیں جیتا۔ اور فیصلہ ہوا کہ قادیانی آج سے آئینی طور پر کافر غیر مسلم ہے۔ 7 ستمبر 1974 ڈاکٹر شیر علی شاہ صاحب نے فرمایا تھا کہ میں اسی وقت طالب العلم تھا مدینہ یونیورسٹی میں، حضرت مفتی صاحب مدینہ منورہ تشریف لائے، جب یہاں بل پاس ہوا اور قانون بن گیا اور صدر نے بھی دستخط کیا تو مفتی صاحب مدینہ منورہ تشریف لائے، تو ہم نے بہت زیادہ بہت اچھے طریقے سے اور زبردست بھرپور انداز سے مفتی صاحب کے استقبال کیا۔ پوری دنیا میں خوشیاں، پوری دنیا میں 10,000 مسلمان ختم نبوت کے اس مسئلہ پر پاکستان میں شہادت کے بلند مرتبے تک فائز ہو چکے تھے۔ 10
خزانہ. لیکن انہی شہادتوں کی وجہ سے قانون نہیں بنا. اسمبلی میں مفتی محمود رحمت اللہ علیہ کے مناظرہ سے قانون بن گیا. جب تشریف لائے باب السلام سے اندر گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کو سامنے کھڑے ہو کر اپنا سلام پیش کیا. پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو سلام پیش کیا. باہر نکل گئے. واپس جب آ گئے تو پھر باب السلام کے دروازے سے اندر تشریف لے گئے. ہم نے کہا حضرت آپ نے تو اپنا سلام ابھی پیش کیا، درود سلام پیش کیا، ابھی آپ ہمارے ساتھ جائیں، آپ ذرا تکے ہیں، آرام کریں، پھر آئیں گے اگر سلام دوبارہ کرنا چاہتے ہیں. حضرت مفتی صاحب نے کیا فرمایا. سونے کے پانی سے لکھنے کے قابل ہے یہ الفاظ. ہمارا گردن اس نے بلند کر دیا، ہمارا سر اس نے بلند کر دیا. خدا کی قسم حضرت مفتی صاحب نے جو یہ دو تین الفاظ کہے ہیں پاکستانی قوم کے لیے، پوری پاکستانی قوم اس کا بدلہ کبھی بھی نہیں لے سکتی. کیا کہا کہ میں نے تو اپنا سلام اور درود پیش کیا، جس مقصد کے لیے میں مدینہ حاضر ہوا ہوں ابھی وہ مقصد پورے کرنے جانا ہے. ہم پیچھے تھے اور مفتی صاحب آگے تھے. اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دوبارہ کھڑے ہو گئے تو کیا فرمایا، خوب رویا اور کہا اللہ کے رسول، میں پاکستانی قوم کے طرف سے آپ کو آپ کی پگڑی اور آپ کے کپڑے اور آپ کی شملہ کے اونچائی پر مبارکباد پیش کرنے آیا. پوری پاکستان کے قوم کی طرف سے آپ کو مبارک ہو کہ پاکستانی قوم نے آپ کا سر بلند کر دیا، آپ کا شمل اور آپ کی پگڑی بلند کر دی اور آپ کے ناموس کو بلند کر دیا. پاکستانی قوم کی طرف سے اس مقدس کام کے لیے آپ کو مبارکباد پیش کر. یہ حضرت مفتی صاحب نے کارنامہ کیا ہے. کوئی مائی کالا کہ ایسا کرے؟ ٹھیک ہے، بھٹو صاحب کی بھی ہم ممنون ہیں. اور جب بھٹو صاحب نے دستخط کیا تو اس نے آپ اسمبلی کے باہر، اب قادیانی کو کہ تو نہیں جانتی ہے، تو میں کہتا ہوں علماء کو کہتے ہیں کہ قادیانی کافر ہیں، ان کی نظریات ہو رہے ہیں. اگر علماء نہ ہوتے تو ان کے ساتھ وہ کافی دولت اور پیسہ ہے. میرے خیال میں چند دنوں کے اندر اگر موجوں کی تبلیغات وغیرہ نہیں ہوتے سارے لوگوں کو قادیانی بنا دیتے. تو یہ کارنامہ محمود نے کیا اور ابھی اسی کارنامے کو تحفظ دے دے. ابھی اغیار لگے ہوئے ہیں کہ یہ جو قانون بنا ہے اس میں ترمیم کیا گیا، یہ ختم کیا گیا. اور باہر سے قوتیں بھی ان کے پیچھے کھڑے ہیں، بھی یہاں لاتے اس کے لیے کہ یہ قانون اس میں ترمیم کیا جائے اور قادیانی پھر سے یہ دعویٰ کرے کہ ہم تو مسلمان ہیں اور آئینی طور پر مسلمان ہو جائے. لیکن الحمدللہ مفتی محمود کا بیٹا مولانا فضل الرحمان اسمبلی میں بیٹا ہے. ان کے ساتھیوں ایک کارکن بھی ہو، ایک ممبر بھی ہو اسمبلی میں، کوئی مائی کالال بھی اس قانون میں ترمیم نہیں کر سکتا. یہ ہے علماء. ہم جو آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ خدا اپنے بچوں سے عالم بنا دے، حافظ بنا دے، علماء سے دور، علماء کے ساتھ نزدیک بیٹھے، علماء سے سیکھو، علماء سے پڑھو، دین پڑھو، دین سیکھو. خدا کی قسم دنیا میں بھی آپ کی بلائی ہے اور آخرت میں بھی. اپنے بچوں سے آپ گوہر بنا رہے ہیں. کافی تعداد میں لوگ ہر سال حافظ بنتے ہیں،
عالم بنتے ہیں الحمدللہ. اور جب آپ جیسے دیندار لوگ ہوں، کتنا بڑا مجمع آپ نے بنایا ہے ماشاءاللہ. آپ جیسے لوگ ہوں، مدارس کے پشت پر آپ جیسے لوگ کھڑے ہوں، آپ جیسے دیندار لوگ ہوں، علماء اور حفاظ کے پیچھے ان کو ڈانٹ لینے کے لیے آپ موجود ہے، تو الحمدللہ دین ترقی کرے گا انشاءاللہ. اب ایک بات ہے خیر میں، اور یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ مولانا صاحب ان کے لیے مدرسے کے لیے کوئی بندوبست کریں. کوشش کریں کوئی اچھی خاصی جگہ آپ خرید دیں مدرسے کے لیے، آپ کے بچے وہاں پڑھیں گے. 2 کمروں کا جگہ ہے، اس کے لیے کوشش کریں. دنیا کے لیے ہوں ہم اور آپ کوشش کرتے ہیں نا. جب اپنے بیٹی کی شادی ہو یا بیٹی کی شادی ہو، کتنے پیسے آپ خرچ کرتے ہیں؟ تو قرآن و سنت کی خاطر ان کے لیے بھی اپنے بچوں کو اعلیٰ تعلیم کسی باتوں پہ اکتفا کرتا ہوں. اور الحمدللہ آپ سب جتنے بھی ساتھی یہاں آئے ہیں، رات کا کافی حصہ بھی گزر چکا ہے. اللہ آپ کو دنیا اور دین کی بلائی نصیب فرمائے. اللہ کو